حضرت سیدنا وهب بن منبه رحمت الله علیه فرمای یو بادشاہ د یو محل جوړ کړی، بهترین محل جوړ کړی. اوس هغه محل ته تګ اراده یې وکړله، ځان دپاره جامې راووختلې. 25,000 جوړې د دې پاره راغې. په دې 25,000 جوړو کې د یوه جوړه خوښه نه شوه، هغه یې واپس کړې. بیا 25,000 نورې راغې، هغه کې هم د یوه جوړه خوښه نه شوه. بیا 25,000 جوړې نورې ورته راغې، په هغه جوړو کې د یوه جوړه ځان ته خوښه کړه. داسې خلک هم تیر شوي دي. ما عزتمندو بیا سورلی 25,000 اسان د تر مخ ودرول، د په دې کې یو اس هم خوښ نه شو. بیا یې ورته ودرول، بیا یې نه شو خوښ. درېیم ځل چې 25,000 اسان ورته ودرول، په هغې کې یو اس ځان دپاره خوښ کړو. چې خوښ یې کړو، ما عزتمندو مصاحبین ورسره دي، رعیا ورسره دي. بادشاه سلامت روان شو خپل محل طرف ته، ډېر په شان و شوکت سره، ډېر په روب او دبدبې سره، په تکبر سره، په فخر سره روان دی. ما عزتمندو کله چې خپل هغه محل مخې ته ودرېدلو، په دې کې په جامو باندې شلېدلې جامې، خیرنې جامې، یو ملنګ، یو درویش، ویښته هم شیندلې شوي. هغه کس مخې ته راغی، وایي بادشاه تا سره مې کار دی، ما یوه خبر واوره. بادشاه خپلې سترګې ده ته برګې ونیولې، غصې اظهار یې وکړو، خو چونکې خلکو غږ یې نه شو کولی، وایي وایه، وایي بادشاه لږ نږدې راشه. نو بادشاه په تکبر انداز کې ما عزتمند وایي وایه څه وایې؟ هغه د اس لګام ونیولو، وایي بادشاه تا سره مې کار دی او ته زما خبر واوره، زه تا ته په غوږ کې یوه خبر کومه. بادشاه چونکې خلکو له وجې نه انکار نشي کولی، خلک هم دي خپل روب او دبدبه هم بحال ساتي، خپله بادشاهي هم بحال ساتي، خو فخر او تکبر نه دومره ډک و چې ورته راکوز نه شو. دغه ملنګ، دغه درویش، دغه فقیر ته وایي ها وایا څه وایې ما ته ووایه. ما عزتمندو قدرمندو حضرت وهب بن منبه رحمت الله علیه فرمایي دغه ملنګ، دغه درویش چې کله دی ځان ته نږدې کړو، نو څه ورته وایي؟ په غوږ کې ورته وایي بادشاه، په غوږ کې ورته وایي بادشاه سلامت، ته ما پیژنې زه څوک یم؟ وایي نه زه خو تا نه پیژنم، وایي زه ملک الموت حضرت اسرائیل علیه السلام او د تا روح قبض کولو دپاره راغلی. ما عزتمندو چې دا خبره وکړه، بادشاه رنگ زیړ شو، خپې او لاسې پره پیدا شو. وایي دومره مهلت پرا کوي چې زه واپس لاړ شم او خپل کور والو ته څه وصیت وکړم، نصیحت وکړم. وایي نه بادشاه وخت نشته دی. ما عزتمندو قدرمندو بیا وایي ښه دومره راکړه، دا نوی محل مې جوړ کړی چې دا خو زه ووینم. ما عزتمندو ورته وایي نه، په دقه ځګي به زه د ستا روح قبض کوم. او راوي فرمای حضرت وهب بن منبه رحمت الله علیه فرمای په دقه اس باندې ناس یو اسرائیل علیه السلام روح قبض کی. مخکې ورځو کې ماته یو کس وی، یو سړی وی خپل کور جوړ کړ، لنټري کور، لس دی ګوریجې پخ کړی وی، لس دی ګوریجې چې لنټر کار مکمل شو، بس یو 10 منټو بعد به هغه دیګونه کولاو کول شروع کولی به. په خوشحالۍ کې الله رب کریم تقدیر بدل کړلو، د سړي باندې مرګ راغی. دا سړی مړ شو، نو د لنټر په خوشحالۍ کې نه د ده په مرګ کې د پسې خیرات کړی دا لس دیګه. نو ستا او ما هم کیدی شو په هر سیکنډ کې 2 کسان مري، کیدی شي ستا او زما د ژوند ختمېدا دپاره به کم سیکنډ وي، چېرته به را روان وي، څومره په وخت کې به را روان وي. نو ما خوږو اسلامي وروڼو خپل آخرت په داو باندې نه دی لګول پکار، الله رب کریم یاد ساتل پکار دی.